بسم اللہ الرحمن الرحیم دا نننے پریس کانفرنس زمونگا دے سلسلہ کے رہے ایف آئی آر مونگ سر شوی رہے ایف آئی آر نمبر 37/28/1/2020 تانا نیستا 420-406 کے دیکھے مدعیو اقبال شاہ دا لوکل پولیس تا تانا رپورٹ کرو چی یرہ دا سی یو گروپ دلتے کے راغلو و مال زمانے پیسے و اخلی ری 5,00,000 روپے زمانہ پا دھوک دہے سر و اخلی ری پاگے کے ایف آئی آر لاچ شو پاگے کے ڈی پی او سے جناب عرفان اللہ خان زمون ڈی پی او ڈسٹرکٹ چارسہ دارے زما پہ سربراہ کے ٹیم جوڑ کو او مونگ پدے کے کار شروع کو شپورس پدے کے مونگا منڈے تڑی ہوا لے پاگے کے اللہ تعالیٰ مونگ لے کامیابی را کا پاگے کے دا ملزم دے جستا سوڑان دے دا پاگے مونگا آریسٹ کو ددنا مونگا پدے کے 2,39,000 ریکوری اوکڑا او دا یو ډیر شاتر گروپ تے نوسر باز گروپ تے جدا سلورو کسانو باندې مشتمل دی دی په مختلف اضلاع کې ګرځي او چاله د کوم دی جالی سونه چاله د بوتانو د نوادراتو په دې جانسا ور کوي ولا او پاغي باندې غي د خلکو نه پیسې غاري وخی نو په دې سلسله کې دا مونږه د ملزم تاسو ته مخامخ ته پولیس ټیم هم دی او د افسرانی بالا طرف چې کوم دی د ویلډن شاباس هم دی او انعامات او سرټیفیکیټ هم دی نو په دې سلسله کې دا مونږ نن د پریس کانفرنس دلته وکړو او ان شاء الله دا بقایا چې کوم ملزمان دي هغه ان قریب مونږه ارېسټ کوو د بقایا سونه ریکوري پاتې دی هغه هم وکړو او ملزم تفتیش هم جاری دی شروع ہو رہی مہربانی